ته چې شاته وځه خطا تاسې پنځاویا کسانو ته چې نن د سولې پروسې سره یو ځای کېږئ د دې اطمینان درکړم چې تاسې افغانان یئ تاسې سره به د افغانانو په شکل چلند کېږي هیڅ توپیري چلند به نه کېږي او سر د نن نه تاسې د افغانستان د اسلامي جمهوریت دولت تر اسلامي چتر لاندې سره د موږ سره به آرامه ژوند کوئ تاسې ته به معلومه مشرانو چې د نړۍ په کچه علما کرامو اندونیزیا کې په جده کې د مکې مکرمې امام همدارنګه د مسجد نبوي امام په کابل کې په زرګونو علماو فتواوې صادر کړې او په ښکېلو ډلو باندې په افغانستان کې غږ وکړ چې دا جنگ ناروا جنگ ده.